کتن کو تاسو معلومه ده چې د تیرو 15 کالو راسه په شفقدر بازار کې الخدمت فاونډیشن د طرف رمضان درستخان لګی نن دغه رمضان درستخان یو لسم ورځ ده او مطلب دا شو چې نن یو لسم رو جماعت تاسو اینه دلته قابلی پولو تیار دی په قابلی پولو په پارسل کې پک کیږي او د سره سره دا مسافر ته ځي چې کوم مسافر یو پاډو کې وی یا هسپتال کې کوم مریضانی دا وی ته ملاویږي د دین علاوه کدن راشو نو تاسو کو وګوره دلتا په دنا په هوټل کې چې کوم نظام دی نو هغه تاسو کتی شي چې دلتا درستخان سجو دی په دې درستخان باندې د روزانه په بنیاد باندې د 100 نه 120 پورې کسان راځي او دلته روژه ماتوي او تاسو دا دغه وی چې دا هغه پارسل دي چې کومې اوس روانېږي او ځي به مختلفو اډو ته هسپتال ته به ځي او چې کوم دی مسافرخانې دي هلته به دا ځي او هغه مسافر له به ورکې کېږي دې سره منرل واټر هم ملاویږي مخکې کراشي تاسو وګورئ دلته د روزانه په بنیاد باندې دلته ترکاري تیاریږي چې پای کې غوښه خامخاوي او غوښه الو دی کې روزانه بنیاد باندې تیاریږي دال خدمت فاونډیشن ولنټیئرز چې کوم دي دلته راځي او د دې خلکو خدمت روزانه په بنیاد باندې کوي تاسو وګورئ نو دا زموږ الخدمت ولنټیئرز دي دا ټول خدمتګار دي فاضل تر عزیز روزانه بنیاد باندې د خلکو خدمت کوي دې طرف ته کتا سو غوړې درستخان بالکل تیار دي سر روزدار راغلي دي مسافر ناشتي او دا باقی چې کوم دې بانګ ته چکلا 3-4 منټ پاتې شي نو دا ټول شي دا درستخانونه او دلته مسافر راځي روزي ماتوي کتن کو تاسو دې معلومه وي چې دا درستخان خالص او مخلص د الله تعالی د رضا لپاره د خدمت فاونډیشن د طرفه د 13-15 کالو راشي شروع دے دا منگائی سرا سرا دلتا مشکلات ہم سیوا کی گی عوام تا مشکلات سیوا کی گی اور دغه سے الخدمت فاؤنڈیشن تا ہم مشکلات سیوا کی گی تب سے یادگرنا در کو چکلا پڑنبی کال دا درستخان شروع شو نو دے درستخان در روزانہ بنیاد خرچہ دا 12 نا 17 ہزار پورے وا من دے درستخان خرچہ دا 45 نا 50 ہزار روپے پورے در روزانہ پا بنیاد دا دا ہاگا پیسی دی چکم و خلقو دا زکاتونو دا صدقات پا مد کی اس سی دی وغیرہ اوڑی الخدمت فاؤنڈیشن تا ورکوی و الخدمت فاؤنڈیشن دا روزانہ پا بنیاد باندے دا غسی دی مسافر تا چکم دے نو دا افتاری انتظام کوی بیا آغا خلقو تا خواست تے چکم خلقا شتمن دی دا اللہ دا رضا دا پارا کارونا کی دا روجی بزرگا میاشتا دا غسی مسافر چی پا دیلارو کی روان دی دا غسی غریبانان خلقا چی پا بازار کی چورس دیاریو کی مزدوریو کی درې 300 روپے وګټي او هغوی بیا سکت نوی چې هغوی د خپل کور په لاره روان شي نو دغه مسافرو دپاره تاسو خپل خیراتونه خپل زکاتونه خدمت فاونډیشن سره جمع کړئ چې دغسې دا درستخان چې دی دا په معمول باندې روان وي موږ کوشش کوو چې ښه نه ښه سیز دې مسافرو ته ورکو ځکه چې صدقات خیرات چې دی نو دا ډېر افضل درجه لري نو موږ دا وایو چې د الله تعالی په نوم باندې څومره ښه شي چاته ورکوي چې الله تعالی په هغې باندې ډېر زیات خوشحالېږي او هغه مسافر چې د هغوی روجماعت په بازار کې راځي هغوی ته هم ډېر د خوشحالي ملاویږي کتون کو راځو ګورو چې کوم قابلی پولو تاسو ته موږ یاد کړو هغه قابلی پولو چې کوم دی نو دې وخت کې تیار دی او دا فالو چې کوم دی د دې ځنه به دا زی او دغه مسافر ته به ملاویږي دغه مسافر د دې فالو نه روجماتی کوي بل د تزمدا کوشش دي چې مسافر ته پروت ورکو مسافر ته خنه خص ورکو چې وي په دې باندې دا وي د زیات نه زیات زړه سکون ملو شي او زړه ته خوشحالي ملو شي بیا یو واره خاص کوم هغه خواخوږي خلکو ته هغه مسافر هغه شتمنو خلکو ته چې وي د رمضان درستخان په دې روپې ورکولو کې په دې جماعتی کی خلق سره زیات نه زیات مدد کی.